قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. قرآني نبض حياتي، قرآني طهر ذاتي، قرآني عصمة أمري، قرآني طوق نجاتي. آيات الله حمتني، غمرتني بالبركات. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام فإلهكم إله واحد فله أسلموا وبشر المخبتين. سورہ حج آیت 34. درود شریف ہوا ہے. دا چونکہ سورہ حج دے او دے حج کے تیر سبق کے دا تیر شوی دی چھے دا قربانے دا عمل چھے دے نو دا پکے واجب دے. دا خبر تیر شوی دا چھے حج کے درے فرض دی، شپک پکے واجبات دے. خواہ نو آغا شپکو سی زنو کی یو قربانی دا. او قربانی چھے سنگا حج کے واجب دا، نو دا قشان دل تا قربانی دا. خواہ خود حج پا واجباتو کے دا، او دا خود دل تا عام قربانی واجب دا. و اصل کی یو خبر دا، یو دا اعمال ظاہر دے او یو دا اعمال روح دے. سنگ چې زمونږ په دې وجود کې یو د اندامونو ظاهر ده او یو د اندامونو روح ده. ګوره، یو سترګه ده او یو د سترګې هغه جان ده چې لیدل کوي. دا ړوند چې دی نو دا خو داسې نه دی چې کنې سترګې نی، سترګې خو د هغه می او د کوڼو غوږونه یي، خو هغه جان پکې نی. نو دقه شان په عباداتو کې یو د عباداتو دا ظاهري شکل دی او دا ظاهري وجود دی، دا هغه ظاهري شکل دی، دا د مانځه ظاهري شکل دی چې دا ښکته کېږه او بره کېږه او فاتحه ووایه او سبحان رب العالی ووایه، او دا د ظاهر دی. یو د دې هغه روح دی، یو بانګ دی، او یو د بانګ هغه روح دی. ګوره، ځکه خو اقبال وایي چې رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی. بانگ خو بانگ ویلی کی لگیا دے پر جمعات کے، خو بلال والا روح خو بکی نشتا. رہ گئی رسم ازاں روح بلالی نہ رہی، فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہے. فلسفہ خوشتا آغا کتابونوں کے موجود دا، خواہ غزالی و سر نشتا، امام غزالی ہے. نو اعمال دا غیر ظاہری شکل خو موجود دے، قربانی مشتا، روجہ مشتا، حج مشتا، منزو مشتا، ٹول شتا، روح پکشتا کے نشتا. بل دے کہ اقبال اشعر ویلے دے کی دیشی چدا سا دیر کی دیشی مناسب نی، نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں ہے. آ ہوٹل شتے خود تو تا آغا نے گورے چا آغا سنگ پکار دے او سنگ پمانزب آنے سڑے ولاڑی او سنگ چلی. نماز و روزہ و قربانی و حج یہ سب باقی ہیں، تو باقی نہیں ہے. نو دا شیر جے
روح عبادت آ شکلوں نہ بدلے گی نہ بدلے گی د عبادت شکلوں نہ بدلے گی دیو جن اللہ ویل دی لکل جعلنا منکم شرعۃ ومنہاجا دا ہر پیغمبر او دا غیر امت دا شریعت زان ل احکام او زان ل طریقې منهاج اصل روح څه دی هغه دا دې کې بیانې مونږ هر یو قوم ته هر امت ته دغه ورکړې دی د قربانې طریقې ښودلې دي منسک خو اصل دا دی چې لیذکر اسم الله چې د الله نوم والی گور منځ کې خیال وکړه چې سړی د مونږ شروع کوي نه دسنه الله اکبر چې ښکته کیږي نو الله اکبر چې بیا نور په ښکته ځي نو الله اکبر چې بیا رانه کیږي بیا الله اکبر چې بیا ښکته کیږي بیا الله اکبر چې بیا بر راځي بیا الله اکبر یعنی هر یو حرکت او سکون په دې باندې مشتمل دی چې خدای ته یې بس د خپل ذات نه نفي ارسل الله کوي د خپل ذات نه نفي او د سيزونو نه نفي چیزون کی نفي د مخلوق نه نفي الله ارسل کوي بس نو کته کېدو کې الله اکبر او برکه کېدو کې الله اکبر وګوره قربانه کسی قربانه کې مدای بسم الله الله اکبر او په هر یو سیس کې د الله تعالی د ربوبیت اقرار ګوره د الله د ربوالی اقرار چې رب خو ته بس دیو جنې چې قرآن شروع کوي نو څه وایي الحمد لله رب العالمین حالانکه د الله خو بشماره صفات دي د دنیا بله د ربوبیت اقرار چې ختمه یې نو قل اعوذ برب الناس او چې کله قبر کې کیږي نو تپوس بدا نه کیږي چې ستا معبود څوک رحمان څوک رحیم څوک قهار او جبار څوک د بنوي مر ربک رب څوک نو دا هغه د ربوبیت اقرار چې بس کوي خو هغه ما پالي هغه صحت د هغه د طرف نه دی بیماری هم د هغه د طرف نه ده مال هم د هغه د طرف نه دی فقر هم د هغه د طرف نه دی نو دا قرباني چې کیږي نو دا مونږ د هر چا د پاره او په هر امت باندې یو شی مقرر کړو د دې د پاره چې نوم زما واخلي بس د مخلوق نه او د اشیاو نه نفي وشي چې مخلوق هیڅ نشي کولی ولکل امت جعلنا منسکن د هر امت د پاره مونږ مقرر کړی دي د قربانې طریقې منسک نه مراد دا دی چې د قربانې طریقې او ضوابط او قواعد او اصول دا مونږ مقرر کړی دي د هر چا لپاره به ځان ځان له اصولو د موسی علیه السلام په شریعت کې به یو شان وو په دې شریعت کې بل شان دي خو مقصود خدا دی چې لیذکر اسم الله چې دا ټول خلق د الله نوم واخلي او چې کله دا سوچ ټول دې ته راشي چې تبلیغ والا د وینا مطابق الله سے ہونے کا یقین چې دا شی بس راشي نو دې کې به یو کار پیدا شي دې کې به اخلاص شي ځکه چې دا خو خیال دی چې بل څوک کوي نه نو بس ټول سوچ په دې چې الله به څنګه رضا کی او دا ټول تصوف بنیاد هم دی بس علامہ رزقهم من بهیمۃ الانعام په دې چې کوم الله دی له ورکړي دي ساروی یعنی چې هغه کله علالی نو د الله نوم به پرې اخلي زمونږ د امام ابو حنیفه رحمۃ اللہ علیہ او مسلک دی او هغه صحیح مسلک دی او معتدل مسلک دی او هغه دا دی چې که په ایره باندې د یو سړي نه د چړې د راښکو په وخت کلمه پاتې شوه یعنی ایر شو ته نو بیا ګورې ساروی علال دی لکه دی مسلمان دی او قصدن مدن چې چا کلمه پرې خوده نو بیا حرام دی ګوره د داسې ساروی خوړل سپی خوړل یو شان دی بالکل حرام دی
کچا قصدن مدن کلمہ او نوے او کتی نای پایتشوا پایرا نو بیا خیر دے بیا جائز دا اعتدال ام دے کے دے او دقا دا امام ابو حنیفہ رائے دا نو دا کلمہ او پیسڑے مطلب دا جدا قربانی خودل تا کہ خواسل کے دا حج باس شورو دے خود دیزے دا پارم دا غشان مسئلہ دا حالتا دا پارم دا دیزے کہ خود حج پا سیاق و سباق کی خبر شورو دا فَإِلَهُكُمْ إِلَهُ وَاحِد نُسْتَاسُ مَعْبُود یو معبود دے فَلَهُ أَسْلِمُ نو اغتا تابدار شے دا دیزے کہ دا اسلمو دا خبر پا یو بل بنیاد بانے دا چ کم سڑے قربانی کے نو مسلمان خوبا اگا ای کنا نو دا فلہو اسلمو سے مطلب دے بیا نو دے مطلب گرے دا نہیں چی مسلمانان چھے دے مطلب دا دے چی پدے اسلام کے تاسو دجن پہ ہر شعبہ کے ورن نوزے اسی نا چی قربانی سڑے کئی او نور دے دنیا پکا مرام توب چی وسر سی نوگا دے کئی او قربانی دا پارا دے پا دری لکا وئی والی دا سی انشی چرتا اسی نا چی دا قربانی دا مقصود اصلی اوگنی او نور خوچ پا کم حرام بانی وس برکی کی نو اگر دے کئی او قربانی ساروی ایڈیو خکولی واخلی او اگر امیلو نے وطا چولی او نانا چی دا سی نا یا فلہو اسلمو دا جن پا ہر شعبکی چی پا دین کے داخل شا تابدار شا وطا وبشر المخبتین او زیر ورکا اگر چاہتا چی سو چاکی فروتنی وی عجزی انکساری او دا طبیعت خاکساری دا ټول الفاظ دی دا دے معنی کہ رضا بالقضاء و سیدل چی صد اللہ دا طرف ندی بس دا زمان دا پارا خیر دے او عجزی اختیارول حدیث کرا غلی من تواضع علی اللہ رفعہ اللہ سوک چی دا اللہ دا پارا خپل زان راخکتا کی نو اللہ تعالی دے اوچتی او دا دے د تکبر ضد تکبر ځان اوچت ګڼلو ته وایي او اخبات ځان پست راوستل او ځان کم ساتل او ځان عجز ساتلو ته وایي نو زیر ورکه داسې خلکو ته الذین اذا ذکر الله دا هغه خلق دي چې کله د دې پړوانې د الله نوم واغشتې شي وجلت قلوبهم د دې زړونه ویریږي یعنی دا قرآن تذکرہ کی گی دا اللہ دا صفات و تذکرہ کی گی او دا دین احکام بیانے گی او دا دین زلون یری گی دا جنت ذکر کی گی دا دوزخ ذکر کی گی دا قیامت ذکر کی گی دا ٹول دا اللہ ذکر دے دا قبر ذکر کی گی دا زنکدن ذکر کی گی دے ذکر سرا دا زړه یریږي یعنی چې بالکل دا بنده دا زړه شین کاڼی که نه نو دا نیښه ګورې دا نیښه په دې یره پکار ده د خدای نه چې د بني آدم دا زړه کاڼی کاڼی او هر څونه چې ورته د الله پاک تذکره وشي او د قرآن تذکره وشي او زړه کې هغه دغه نه پہ خشیت نه پیدا کیږي یا پسترگو کے چرتوخ کے ناراضی دا گورے دا سخت زلہ علامت ہے او سخت زلہ دا پیغمبر پاک فرمائی پہ خلقو کے دا ٹولو نہ لرے دا اللہ نہ القلب القاسی سنگ دل سڑے دا سنگ ستا ہوئی کانی تا ہوئی کانا چی زلے سختی او دا سختی دا د دې د ختمېدو بلا شي طریقې دي خو یو طریقه په هغې کې ذکر دی ښه تاسو خیر د تجربه وکړئ یو هفته تجربه وکړئ نن د جمعې ورځ د بلې جمعې پورې تجربه وکړئ او ذکر وکړئ سم ډېر بلې جمعې په ورځ باندې بیا محسوس کړئ چې بني آدم کې تبدیلی راځي اس ذکر پکار دے پا دنیا کے دا ٹول نو اوچت ذکر
د خدای د پیغمبر د وینا مطابق لا اله الا الله ده. افضل ذکر لا اله الا الله. او د قشاند مونږ جو ته درې کلمه وي دا نمبر خو له خلکو ورکړی دی چې درې مسلورمه پنځمه کلمه نمبر پکې نشته. واسه اړو ته د خودو د پاره ویلي سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اکبر. نو دې کې دا لا اله الا الله په دې کې راغی او د درود شریف او د استغفار د دې تاسو اهتمام وکړئ. او تعداد نه تعداد خو څه معنی نه لري. د دې څه مطلب دی چې دغه عمره پوره کړم نو بس بیا به هسې ناست یم لوټونه واړوم بیا به څه نه کوم لکه خو چې سړی اوزګار یو بس دا وایي وایي. او یو هفته دا تجربه وکړه او دې سره د قرآن تلاوت اهتمام دې سره بني آدم کې نرمي پیدا کیږي. دویم شی چې دی که نه قرآن دا تلاوت په دې ذکر کې راغی که نه نام د ذکر دی ټول نه لوی ذکر خدا دی. او دویم شی چې دی نو هغه تنهایی ده چې بني آدم یوازې ناست دی او غور و فکر کوي. غور و فکر نه مطلب د پیسو ګټلو غور و فکر نه یادوم غورې د خپل مستقبل غور و فکر. سړی وایي چې یاره ما قبر ته خپې جوړ نکړي دي نو ښه ورپسې به څه کېږي ښه چې سا وخیږي بیا به څه کېږي. نو دا د خپل مستقبل باندې دا غور و فکر مستقبل نه مراد د سا ختو نه وروستو مستقبل دې سره وړه کې نرمي پیدا کېږي. او دې ته مراقبه موت وایي که نه یعنې د خپل موت نگراني کول په خپله په خپل ځان باندې چې ښه زما به څه کېږي. نو دا داسې نور هم څیزونه شته دی نیکانو خلکو سره صحبت کې هم بني آدم نرمیږي چې څومره منه خراب سره کینی نو نه به خرابیږي او چې نیکانو ظاهره خبره ده چې دا ترو دکان کې سړی ناست نو بیا به دې ښکلی پوهېږي او که نه ډیران کې لوټونه اړوي نو بیا به تېنه سخام وهېږي. نو دا یو څو سیزونه دی. بل پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو حدیث نم دا ثابته ده چې د بني آدم صحبت فقراو سره ښه غریبانانو خلکو سره صحبت کې زړه نرمیږي. او چې څونه منده معززینو سره کینی دونه په زړه کې سختي پیدا کیږي ګوره دا فطرتي کار ده ګوره چې څونه ډیرو مالدارو خلکو سره بنده ناست دي دونه ډیر زیات پړه کې سختي پیدا کیږي. چې څونه فقراو سره کینی نو دونه نرمي پیدا کیږي دا دغه دی فطرتي کار ده. نو چې دی په مخ کې د الله ذکر وکړی شي وجلت قلوبهم نو د دې زړونه ویریږي. والصابرین علی ما اصابهم او د دې حال دا دی چې دی صبر کوي په هغه تکالیفو باندې چې کوم دی ته رسي د الله د طرف نه چې په تقدیر کې سره راغلی دي او هغې باندې دی صبر کوي او برداشت کوي. او بل دا چې والمقیم الصلاۃ قائمون کې د مانځي د مانځي اقامت دا د مانځه اهتمام ته وایي په اصل کې د مانځه فرایض او واجبات پوره کول دا هم اقامت دی. د مانځه د سنت او خیال ساتل هم اهتمام دی دغه اقامت دی. خو اصل اهتمام دی چې بني آدم سره غمی چې مونږ به رانه فوت نشي چرته چې چېرته په سفر ځي که نه او په دې فکر کې چې یاره چېرته دا پلان کې مازیګر دا جمع به کوم ځای ته رسوو چې موټر وای باندې نو تاسو سره خو تقریبا ټولو سره موټرې دي نو چې سړي سره یو جانماز دو پروت دی ګورې په ګاډي کې داسې یو ځای راشي چې زه امامتی غم پکې نه شي کېږي نو ځان له خو سړی وکړي خو چې فوت نه شي چرته مونځه مونځ رانه قضا نه شي. نو د مونځ اقامت اهتمام دا ګوره د اهتمام چې دی که نه دا یو ټکی وایم د اهتمام اصل ماده څه ده ماده اوریجن هم هم دی هم او هم غم ته وایي. نو د اهتمام معنی ده
چې سړی سره غمی دا محتمم د دې نه جوړ شوی دی که نه نو محتمم به دې ته وایي چې هغه سره د مدرسې غمی بس هر وخت په غم کی چې بس دا به څه کیږي یا طالبان به څنګه سبق وایي او دا به څنګه چل هر وخت غم کی یو سړی نو د مانځه د اهتمام مطلب دی د مانځه غم کول چې بس بنده سره د مانځه غمی دا رانه فوت نه شي ومما رزقناهم ينفقون او د هغه څه نه چې کوم مونږ دوی له رزق ورکړی دی نه خرچ کوي داسې نه دي ویلې چې زکات ورکوي وګوره وایي چې څه مونږ دوی له ورکړي دی هغه خرچ کوي دې نه دا پته ولګېده چې یوازې د بني آدم په مال کې څه زکات نه دی چې بس دی به ورکوي او بس ذمه فارغه شوه نه په ذمه باندې نور ډېر حقوق دی کمې پیسې چې زوی په پلار لګی ابل روز ماته چا یو پیغام رولېږه نو هغې کې دا لیکلي وو اوایس دغه وو چې ښځه راته وایي چې په تا باندې خو ستا یعنی ستا تنخواه باندې زما حق دی د پلار دی در باندې نه دی یو خدای پاکه مه توبه مې دی لکه الک وایي چې ما ته خپله ښځه وایي چې ستا په تنخواه زما حق دی ستا د مور پلار پې نه دی نو ما ورته وایي مونږ په دې مدرسو کې یو فارموله استعمالو هغې ته ضربه یضرب ضربن فهو ضاربن دا ورته وایي دا فارموله په دې ښځه استعمال کړه بیا به دا نه وایي چې ستا د مور پلار پې حق نشته او د دې ښځې دا حق د کوم ځای نه راغی د څه حقه د ښځې ډو حق شته نه د ښځې دونه حق دی چې بس دا پې وچه ډوډۍ وخوري بس تلکاري وچه ډوډۍ دا د اتو اتو زرو دا جوړې د هغې حق دی دا چې ځي او دې دوکانونو کې لس زره او په اته زره او په شل زره جوړه اخلي ما ته پته نه سه زه چېرته کار کې نه راځم ګورې خو په دې خبره رالم په شل شل زره دی جوړې اخلي دا د دې حق دی دا حق نشته شریعت کې او پلار ته پیغمبر ویلی دی صلی الله علیه وسلم چې زوی ته ولوي انت و مالک لابیک ا زوی وته وی وی زما پلار راضی او زما مال زما بغیر د اجازت نه اخلي نو پیغمبر پاک هغه زوی ته ولوي وی ته او ستا دا مال ستا د پلار دی تم د پلار دی نه دی دا مطلب نه دی چې د ښځې به حق نه هغې خپل حق دی د هغې خپل ځای دی خو لکه دا خبره چې زما ستا د مور پلار حق نشته اوس ستا په تنخواه باندې دا اوس خبره ده بې سړیتوبې دا به د ته پته ولګي خو چې سبا له دې زوی را لوی شي او بیا دې انګوري او هغه دا خبره وکړي نو تا ته بیا پته ولګي او دا یاد ساتی چې دا خدای وباسي ګوره او دا یو دا خو هسې خبره ده خدای او رسول نه دي ویلي خو هلک د ښځې د لاسه مجبور شو او پلار یې جوړ په اوږه کوه بس پول باندې ودرېدی چې ښکته یې ولمه چې هغه وایي چې دی خو ټوله شپه راته ټوخېږي او کله صحیح او کله صحیح زه خو د ځې مواره نه یم نو چې ښه داسې د غاړې ته منځ ته ورسېده نه هغه پلار ورته وی وی بچې دا ځای مې مه غورځوه وایي لږ مخکې لاړ شه وایي دا ځای کې دا ځای نه دی وایي لږ مخکې لاړ شه وته د جی دا څه وایي ته وایي اصل کې ما خپل پلار ته دی لږ مخکې غورځولې وه دا مال الله حقه سزا راکوي دا خو باسي ګورې خدای هر چا خپل حق دی د اولاد خپل دی د مور پلار خپل دی د خور خپل دی د ښځې خپل دی خاوند خپل دی د هر چا خپل حق دی او عدل هم دې ته وایي چې هر چا ته د هغه حق میلو شي د دې بالکل دا مطلب نه دی چې هر څه مور پلار لري سړی ورکوي او ښځه دې ناره ناستی که نه چې ناره نه ورو دي او څه درک نه لګي او جامې دي نه دا مطلب نه دی خو لکه د هر چا خپل حقوق دی د هر چا خپل حصه ده د پیغمبر خپل حق دی او د الله خپل حق دی که نه
نو که مونږ د الله د عبادت په ځای د پیغمبر عبادت شروع کو نو مشرکان به شو. نو دغه شان چل دار چې خپل حق دی څنګه چې په دې کې دغه شان دنیا هی اعتبار سره دی. نو مما رزقناهم ينفقون دا معنی ده چې بنی آدم له الله څه ورکړي دي په هغې کې به دی خرچ کوي او د هغه خرچ به خپل خپل ځایونه وي د هر چا به خپل حیثیت وي هغه ځای باندې به خرچ کوي د فقراو د مسکینانو د یتیمانانو به خپل حق وي د ښځې به خپل حق وي د اولاد به خپل وي د مور پلار به خپل وي بیوقوف مولیان دي ګوره دا ته یو خبر وکړم بیوقوفه مولیان خلکو ته دا مسئلې کوي چې بس زوی له واده وکړه که نه نو بس فوراً بوله کور جدا کوی ګوره دا تاسو بورېدلې د ده نه به قمقل مولا په دنیا کې نه او دا چې د دې ابا بابا او د ابې دقه یو زوی او دی دا کور دله جدا کړي نو دې بابا بیله به دا کار مار څوک کوي او لورې واده شوې د مثال په طور یاړو شته نه او یا به د چا د جدا کور اوس کېږي یا به نه کېږي ولې دا چې ته ټوکې دي په نن د ورکې کور جدا کول دا چې ته ګپ تې سه تاسو دلته پنځه مرلې کور پسو جوړوې د کروڑ نه حکم نه کېږي هغه جدا کور ولې آسان کار دی د هغې په ځای دا ویل په کار دي چېرې د لیور نه دی گزاره کوي لیور سره دی رواندار ګپې شپې نه لګوي د دې دې لپاره وایي چې ستر دی کوي نو ستر خو کور جدا کولو ته نه وایي مور پلار خدمت دا په دې زوی باندې دی اگر که شرعان به انګور باندې به نه خو په دې زوی دی نو دی کولی شي دی خو سره ته نه شي رسولی یا خو ټول کار پسې ګرځي نو دا ښځه به څه کوي او که یو طرف به هم ظلم نه کوي ولبد خد دې مما رزقناهم ينفقون کې ځواني م راغله دا ته یو خبر وکم مونږ دې له ځواني ورکړې ده چې هغه زما د دین لپاره خرچ کړي پیسې نه دي یادې کړې یوازې ومما رزقناهم مونږ دې له ځواني ورکړې ده چې هغه دا په مطلبي ځای کې خرچ یاسې نه چې ځواني اسې فضول په ګیمونو کې او په فضولیاتو کې ضایع شي ولبدنا جعلناها لکم من شعائر الله بدن دا اوخانو ته وایي ښه د اوخ بې شماره نومونه دي په عربی کې په سونو نو یو پکې بدنه ده مونږ اوخان ستاسو د پاره ګرځولي دي د الله پاک د نښو نه دا د الله د قدرت یو عجیبه نښه ده په ظاهري شکل ډول باندې اومو ځکه چې هغه په خېټه کې پوره ټینکی ګرځي چې په اوبو پرې رځان موړ کړي نو بس بیا څلور ورځې دغه شان ګرځي نو د الله د قدرت یو پوره علامت دی په دې اعتبار سره چې عجیبه عجیبه خصوصیات په دې اوښ کې دي قرآن هم ویلي افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت میخه غوایه نه دی یاد کړی اوښ یاد کړی تاسو دې اوښ ته نه ګورئ چې د ما څنګه تخلیق کړی دی او بل دا چې د هغې ډېر روزګارو مخانو سره او په حج کې او په نور موقع باندې به اوخان ډېره لالول لکم فیها خیر ستاسو دپاره په اوخانو کې خیر دی د ده د سرمن نه پوره خیمه جوړې ده اوس هم چې څوک پوهیږي او دغه کار کوي نو هغې د اوښ د سرمنې نه قبه جوړوي هغې کې پوره بنی آدم کینی دونه ځای پکې فذکروا اسم الله علیها صواف نو تاسو په دې باندې د الله نوم واخلئ په داسې حال کې چې دا په صفونو کې ولاړې صواف نه مراد دا دی چې دا په صف کې ولاړې یعنی ولاړې مطلب یې دا دی د قیام په حالت کې نو د دې وجې نه د اوښ علاله چې ده نو دا ګورې په ولاړه کېږي د اوښ نه علاوه چې باقي څونه سیزونه دي نو دا به سملې نو هغې ته شریعت کې ذبحه وایي او د اوښ دې ته نحر وایي فصل لربک وانحر نو دا د اوښ حلالول یا دی غوامې خا یا چیلې ګډه وغیره نو دا هغې ته ذبحه وایي بس حملې نو هغې له به د مرۍ په مینځ باندې راکې چاړه او دا به د مرۍ په دې ویښ کې ځکه هغې ته خو لاس بر په څنګه رسې نو د مرۍ دا بالکل اینډ چې دی
نو دغه ځای کې هغه چې او علي شنو دا غینه بالکل یو فواره روزي دی وینه کته سو لیدلی جتا نو هغه ا فواره دراوته نه بس یو درې سلور سکند کې هغه بیا را پریوز نو هغه را پریوته ذکر هم کړي فیدا وجبت جنوبها چې هر کله د دې دا اړخونه را پریوزي فکلو منها نو بیا بیا ته نه خوره دا په ولاړه باندې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام علل کړی دی او سل اوخانه په حجۃ الوداع کې په قطار وته درولیو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته په قطار درولیو سل اوخان او پیغمبر علیه السلام سره چاړو او بس د دې غاړې په شور وکړه او په یو سیت کې وته ټول درولیو او دې ته چاړو ورکړه چې دې دا به تاسو ولاله وي پیغمبر پاک وی بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر نو 63 اوخانو باندې چاړه والا او به یو یو را پریوته حدیث کې راغلی چې پیغمبر علیه السلام کله ړومبني اوخ ته ور نږدې شه کنه نو هغه سټونه خو اوچتي او حدیث کې راغلی نو صحیح حدیث دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم به ورته ور نږدې شه نو اوخ به ورته سر راښکته نو هغه سټ په داسې حساب سره ورته راښکته کړه چې ستاسو لاس ما ته راورسي دا به زما دپاره لوی سعادت چې ستاسو د لاسه قربان شم نو چې هغه یو اوو نو هغه بل سر راښکته کړه په نمبر نمبر باقیده لکه چې یو اټومیټک دغه کې لګېدلی یو یو به سر راښکته کړو پیغمبر نو 63 اوول 37 پاتې شو نو هغه بیا علي رضی الله عنه ته ورکړه نو هغه پاتې هغه حلال کړه نو دا ثواب چې دی نو دا اصل کې په دغه بنیاد باندې هم دی چې په مینا کې خو یو اوخ او دوه او درې او لس شل خو نه خو په زرګونو هغوی نو په صف کې ودرولي او بس یو یو وی نو چې را پریوزي او ساتې اوخیږي او هغه دغه بس کې اضطراب چې څه ته وایي که نه لړقېدل لړقېدل نو بیا ته نه خورې و اطعمو او په بل یې اخروې فکلو مطلب دی چې په خپله اخرې او اطعمو دا مطلب دی چې په بل یې اخروې القانع قانع هغه چاته وایي چې هغه اجتمن خو یې خو سوال نه کوي بل یعنی چې ابدا ته وایي نه چې مال پکې خو خراکه خو تا ته خو پته لګي چې اوس ولاړ دی نو ورکه ولا او معتر هغې ته وایي چې هغه غواړي نو هغه به لږ ډېر ضرورت مني خو دا فکلو منها و اطعمو دا ما بلو رزویلی چې دا گوری دا حج کې دا دا نغم بارا که ده دم شکر چې کم قربانی سڑه دا حج قربانی کئی ناغی نده پخپلم خوڑی شی او بل بانی وان خوڑی او کچر دا دا بنی آدم نا پا حج کې سا کوتاہی وشی او دا آغی پا جواب که ده دا دم پا طور بانی قربانی کئی نو دا آغی نا بیا پخپل نخوری گوری دا قانون ده فقی مسئلہ ده که پچا دم وړي او د دم په تور دی چیلې لال کی یا بل شي نو دا غینه په خپل نه خوري ګوره او مالدار بم ته نه خوري اب صرف مستحق زکات باندې خوري او عام قربانی د حج نه خدا سره لکه دل ته خلق قربانیو کې نه هور سو خوري شي تر دې چې غیر مسلم له مور کولې شي خا دې دا قربانی غوخه تاسو کله را کې سو کو هندو یا د غراشي نو غله مور کولې شي زکات ولا نشه ورکول زکات قربانی ورکول شه کذالک سخرناها لکم لعلکم تشکرون د قرنګ د مونږه مسخر کړی دي تاسو د پاره د دې د پاره چې تاسو شکر وباسه مسخر کول دا معنی ده چې دا سيزونه مونږه تاسو په کار لګیا کړی دي یو بني ادم یو غا پینل سخان روان کړی نو دا خو د الله په حکم دی چې د تعبیر کنه که یو اوخ وته دغه شه کنه لیونی شه نو په پنځلس تنه بیا هغه اوخ نشي قابو کولی نو دې ته تسخیر وایي چې الله تعالی دا دنیا مسخر کړې ده ستاسو دپاره او دا حیوانات بیا داسې وه چې جاهلیت کې چې کله بنی آدم په دغه باندې اخته شي کنه د شریعت نه سړی واوړي نو خو بس پس اخته شي نو لکه مخکې تیر شو چې څوک د الله تعالی د وحدانیت نه وړي نو فکه انما خر من السما دې داسې لکه د اسمانه چې را پریوته فتخطفه الطير مرغانې وشو کوي په یو په بل یې تختی نو دغه شان چې سړی د الله دین پریږدي نو په بدعاتو باندې سر شي لکه دا بل ورځ چې خلک په میلاد النبی سرو نو هغې کې ګډاګانې هم کېدې
ځکه چې هغه مسنون چې د پیغمبر سره دین او هغه پریخي نو بس پس سر دی نو نو دغه شان په جاهلیت کې خلک چونکې د دین ابراهیمي نه غوړېدلی وو نو دا به وی چې چونکې دا قرباني خو مونږ د الله لپاره کوو چاړه به پراخ کړلې نو د هغې نه به هغه وینې راوړې او هغه به په خانه کعبه پورې مګلې وی دا چونکې د خدای کور دی مونږ خدای له قرباني کوو که نه نو چې د هغه قرباني اوس ومنګو نو هغه وینې او وازګې او ګندګۍ او غوښې ابې روړې او په کعبه پورې به مګلې نو خو به یو خو د بني ادم د کاره ووتې ځکه چې هغه چې ومږې نه خو خرابې شي غوښې مخې او دویم دا چې کعبه به ټوله څخا کړه او درېیم دا چې دا خو یو فضول نظریه وه چې ګنې د دې الله ته څه ضرورت دی نو الله وایي چې نه لن ینال الله لحومها ولا دماؤها الله تعالی ته خو د دې نه ده غوښې وررسي او نه د وینې وررسي الله په دې څه کوي دا خو د هغه مخلوق دی ولکن یناله التقوا منکم هغه ته وررسي ستاسو د طرفه تقوا ستاسو پرهیزګاري هغه ته مطلوب دی چې دی پرهیزګاره شي او زما د ذات نه علاوه د بل چا د پاره حلال نه کی هغه هغه ته دا مطلوب دی دا نه دا مطلوب چې اوس وینې به څه اومږې او دا غوښې په دې څوک څه کوي هغه ستاسو دی بس استعمالوي دا نه غوښې او وینه خو لا حرام هم ده نو وی لن ینال الله هرگز نه رسیږي الله پاک ته لحومها غوښې د دی ولا دماؤها او نه وینې د دی ولکن یناله التقوا منکم ولیکن وررسي هغه ته پرهیزګاري ستاسو د طرفه كذلك سخرها لكم ذكرنگي الله پاک داسې زونه ستاسو د پاره مسخر کړی دي لتكبر الله على ما هداكم دې د پاره چې تاسو تکبیر وایې په دې بنیاد باندې چې الله تاسو ته هدایت درکړې وبشر المحسنين دا دې کې ولې تکبر الله دا ټکی دی او دا لفظ دې کې استعمال شو د لوی اختر سره اګه قرباني هلو اختر کې کی او یو آیت چې هغه تقریبا ډیرو مرګرو له ورزیم شهر رمضان الذي انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصمه ومن كان مريضا او على سفر فعده من ايام اخر يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العده ولتكبروا الله على ما هداكم الله تعالی تاسو ته د روزې د هدایت کړې د دې لپاره چې تاسو د هغه تکبیر بیان کړئ د هغه لویواله بیان کړئ ولې تکبر الله علی ما هدا د دې وجه مسله دا ده چې د وړو کې اختر مانځل باندې ځي نو په لاله مانځل د تلو او د راتلو په دواړو طرفو کې به تکبیرات وای ښه الله اکبر الله اکبر لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر ولله الحمد دغه شان چې د لوی اختر مانځل ځي نو ام به دا تکبیر وای او چې واپس راځي یعنی دا روزي د تکبیراتو دی په لوی اختر کې خو دغه پورې تکبیرات اوم شته کنه تکبیرات تشریق چې ورته وای په اختر د سلورو مې روزي د مازیګر پورې نو دا ولې تکبر نو ګوره دې کې بیا تکبیر پکې راغی وړوکی اختر کې اوم دی هلته د روژې سره دلته د لوی اختر سره دی نه دا پته ولګېدی چې که دا روژه ده او که دا لوی اختر دی چې نسبت الله ته چې خدای کارونو کولو والا ته که روژه ده او که اختر دی او که را هغه قرباني ده او چې مونځ دی او هر څه دی نسبت تا ته دی اصل خو ستا ذات ته وبشر المحسنین او زیر ورکا محسنینو ته احسان خایس ته وای په اصل کې خایس پیدا کول د دې اصل ماده ده حسن نو احسان دې ته وای چې بنی آدم په یو څیز کې خایس پیدا کړي او په اعمالو کې خایس اخلاص سره پیدا کیږي نو د دې نه پته ولګي چې احسان اخلاص ته وای ځکه چې عمل کلی کیږي په دې باندې چې بنی آدم د الله لپاره وکړي نو دا چې څونه منل وړاندې ځي نو دونه پته کې دا صفت احسان سیوا کیږي اخلاص دا آخری آیت چې دی نو دا دی کې نه وایو اصل کې د دغې آیت تعلق دی ورپسې رکو سره دی
د قتال سره تعلق ده اگر چې دا آیت ډیرو کو کې ده تعلق د مضمون په اعتبار د بلې روکو سره ده دیو جن مدا بیا بل سبق کې وایو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ولکل امه او د هر یو امت د پاره جعلنا مونږ مقرر کړو من سکن طریقه د قربانه لیذکر اسم الله د دې د پاره چې دی واخلی نوم د الله پاک علا ما رزقهم په دې وجه چې په هغه سره باندې چې الله دی له ورکړي دی من بهیمۃ الانعام د سارونا فإلهکم نو پستاسو معبود الہ واحد یو معبود دے فله اسلمو نو خاص اغت تابدار شے وبشر المخبتین او زیر ورکا عجزی کون کتا الذین هر کسان اذا ذکر الله چې هر کله د الله نوم واغشتي شي وجلت نو اویریږي قلوبهم زلون د دوی والصابرین او دی صبر کوي علامه اصابهم په هغه تکلیف چې کم دی ته ور اورسي والمقيم الصلاه او دي قائمون کی دمانځ دي ومما رزقناهم او د هغه سره چې مونږ دی له ورکړي دي ينفقون خرج کوي والبدنه او اوخان جعلناها مونږ پیدا کړی دي لکم ستاسو د پاره من شعائر الله دا الله دا نخونا لکم فیها خیر ستاسو دا پارا پاغی کی خیر دے فذکر اسم اللہ نو پس تاسو یاد کے دا اللہ نم پدیو خانو صواف پدا سے حال کی چدا ولاڑی فیضا و جبت چه هر کل پس هغه چې کل را پریوزی جنوبها وڑخون داغی فکلو منها نو اخر داغینا و اطعم القانع او اخر را پا اغا چاباندی چه سوال نکی والمعتر او پا اغا چا چه سوال کی کذالکا دقشان سخرناها منگ دا ساروی مسخر کری دی لکم ستاسو دا پارا لعلکم دا دے دا پارا چی تاسو تشکرون شکر و باسے لن ینال اللہ ہرگز نرسی اللہ پاک تا لحومها غوخه ده دی ولا دماؤها او نه غوخه او نه وینه ده دی ولیکن خو لیکن یناله التقوى منکم رسیگی اغتا پرهیزگاری ستاسو کذالک دقرنگی سخرها منگ دا ساروی مسخر کری دی لکم ستاسو دا پارا لتکبر اللہ دا دے دا پارا چی تاسو لوی بیان کے دا اللہ پاک علا ما حداکم پا دے وجہ چی تاسو تے ہدایت کردے وبشر المحسنین او زیر ورکا اخلاص مند ہوتا
دا یو مشهور صحابی دی او نوم یې حذیفه ابن یمان دی. د دی مشهور دی په صاحب اسرار رسول الله صلی الله علیه وسلم باندې. اسرار رازونو ته وایي، نو مطلب دا دی چې دله پیغمبر پاک داسې رازونه ورته ښودلي وو چې هغه بل چاته نو معلوم، چې په هغې کې غټ شی د منافقانو تفصیلاتو هغه نور خلکو ته نه و ښودلي او ده ته معلوم و. دی وایي صلیت مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم ذات لیلۃ، ما پیغمبر علیہ السلام سره یو شپه مونځ کو، یعنی د شپې ورکره تللی وم. ففتتح البقرۃ، او دا ضروری نه چې د کور کې ورکرو، کیدی شي مسجد نبوی کې، او کور د مسجد نبوی نه څه لرې خو نه و، خو بس هغه ځای و بس. نو سوره بقره شروع کړه. فقلت يركع عند المئه، وی ما پزل کې و اوس دو په دولاړو زور پسې مقتدی و مکنه، نو ما وی چې سلو رکاتو پس سلو آیتونو پسې به رکو کوي پړه کې مې اوس وې دي. ثم مضى، پیغمبر پاک روانو. فقلت يصلي بها في ركعه، نو ما وی په یو رکعت کې خو خبره خلاص شي نو بس. فمضى فقلت يركع بها، یعنی ما دا خیال و چې کنې سوره بقره به ختمه شي نو رکو به وکړي نو بس روانو. نو بے سوره نساء ورپسې شروع کړه. فقرأها، هغه اخلاص کړه. او سوره نساء خو ځان له ډېره اوږده ده، سپارې نه سیوا ده. ثم افتتح آل عمران، د هغې نه وروسته یې آل عمران شروع کړه. هغې ووي، خو بعضې علما ویلي دي چې دی نه دې ځای کې دراوي نه، یعنی دغه شوی دی دا بل شان ده کنه، اول آل عمران دی او بیا نساء ده. خو یقرا مترسلا، ترسل کو یعنی ترتیل سره تلاوت کو، دا اوس زمانې د ختمونو په شان خو نه کنه، ځکه قرآن خو په خپله ورته حکم کړی چې ورتل القرآن ترتیلا. نو سوره بقره او آل عمران او نساء دې درې واړه وې، او کار پکې داسې و چې اذا مر به آیت فیها تسبیح سبحا، که یو ځای کې به د تسبیح خبره راغله د الله پاک نو هلته به سبحان الله پکې وې. خدا په نفلو کې صرف په کار دی، ښه فرض مونځ کې داسې څوک نه کوي. و اذا مر به سؤال سأله، او که د دعا ځای به راغی نو هلته به دعا کوله. و اذا مر به تعوذ تعوذ، که الله سره به د پناه غوښتو موقع راغله نو دا به پکې کوله، او دا ټول پکې وکړل، او بیا سوره دغه ختم شو نو اخر کې ثم رکع، بیا رکو وکړه، او سبحان ربی العظیم پکې شروع کړه. فجعل یقول، نو شروع یې په دې وکړه، خو هغه رکو څونه وه، فکان رکوعه نحو من قیامه، څونه چې هغه قیام و هغه عمره رکو مو بیا. ثم قال سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد، او بس بیا ولاړو. دې ته په اصطلاح کې قومه وایي، سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد، نو چې تر څو سجدې له نه تللې نو دغه لږ شان ولاړه چې ده نو دې ته قومه وایي. نو دې قومه کې دې قومه کې ولاړو تسبیحات وی، خو هغه قومه دونه وه چې څونه هغه رکو وه. ثم سجده، او بیا سجدې له لاړه. فقال سبحان ربی الاعلی فکان سجوده قریبا من قیامه، او بیا هغه سجده دونه وه چې څونه قیام وه. بس دا خو حدیث ختم شو، خو ام دې سره متعلق یو
دویم روایت ته چې هغه د عبد الله ابن مسعود نه ده نو هغه دې ته نږدې نږدې ده هغه وایي صلیت مع النبی علیه السلام ليله پیغمبر پاک سره مې شپه مونږ کوو فاطال القیامه نو ډیر اوږد قیام کو حتی هممتو به امر سوء تر دې چې ما د یو غلط کار اراده وکړه قیل وما هممت به نو چا وته وی چې څه کار اراده وکړه ویما وی چې هممتو ان اجلس وادعه و ادعه ما دا اراده وکړه چې راځه بکین مو بده والتر په ډډه و من دا هو قیام نه ختميږي نو بس ما وی دیوال ته ډډه و ما کې بنم بس داموز به پرې ده منو خو بس لکه پرې خو مې نه خوده خو لکه اراده مې پړه کې راغله چې نه پرې ده مې دا معمول پیغمبر صلی الله علیه وسلم ټول عمر نه کړي دا خو په خاص څه ته موقع باندې او خاص حالات یې او سر ډیر زیات د الله تعالی د طرف نه دغه راغلي او یا بعض موقع کې سړی بس تاسو ته په خپل همدا اندازه به وي بعض اوقات بنده دا زمونږ عام طور باندې چې کومې دعاګانې غواړو که نه دا ټول معمولات دي بس هسې او کله کله خیال کړه نو بنده سر ډایرک غوندې شي او خدا کله کله او دا بې اختیاره مې داسې نه چې کنې سړی غواړي چې زه د ډایرک شوي او ډایرک شي داسې سپیچ نه دی چې بنده ته وکړي بس غیر ارادی طور بس بنده ډایرک شي نو دا یې کله کله عموما داسې چې د ملتظم ته سړی ورنږدې شي او یا په دې حتیم کې نو دا کله کله داسې بنده ډایرک کیږي دلته مې نو دا خو زمونږ دپاره دا ډایرک او دا قصې دي که نه پیغمبر صلی الله علیه وسلم خود جن یو لحظه داسې نه ده چې کنې هغه د الله تعالی نه په خلاف په بل څه کې تېره شوي خو یعنی د عبادت دا رنگ چې دی نو دا هره شپه نو ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم صحابه منی کړي دي چې تاسو به داسې نه کوئ چې کنې امانت شپه عبادت وکړئ او یا ټول عمر روجي ونیسئ د دې نه منع کړی ده یعنی اصل شی چې دی نو هغه خو دغه دی که نه همیشوالی دی اصل شی همیشوالی دی نو که داسې معمول سړی شروع کړي نو دې باندې دی همیشه نشي پاتې کېدی دا به سړی څنګه کوي نو مونږ دې دامونځ خیر دی په ودوحا او په عالم نشرح وکړو او په اناتوینا دې وکړو او دغه خو مې ته کړی و که نه مې چې دا زمونږ امام چې دی نو دی خو په تراو کې او ناشنا چلو کې پړو منی رکات کې وی چې الحاقۃ ما الحاقۃ وما ادراک ما الحاقۃ الله اکبر او په دویم کې وی چې القارعۃ ما القارعۃ وما ادراک ما القارعۃ الله اکبر او تاسو دا خو شاهزاده دی خو په کې درې آیتونه بیا هم پوره کوي زمونږ خو چې ولد دوالین قالو الله اکبر نو دغه خو نه دی په کار خو مطلب دا چې مختصر صورت پکې سړی وي نو چې بس خدای پاک ټول له وسور کې چې د شپې یو دوه رکاته کوو په کار خو اته دي ای خو چې شپږ وکړو ای نو چې څلور خو وکړو ای نو دوه خو که نه او شپې اوږدې شوي دي ښه او لا نورې اوږدېږي لګیا دی نو ټول اراده وکړئ په خپل زړه کې الله هم پاسئ که خیر اللهم صل علی محمد وعلى آل محمد مبارك وسلم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وارحمنا لنكن من الخاسرين خدای زمونږ د ټولو ګناونه معاف کړي زمونږ د مور پلار ګناونه معاف کړي یا الله پاک چې کوم پکې وفات شوی دی نو جنتونو ته ورسه او چې کوم جمدی دی نو اعمال او ښه صحت نصیب کړي او زمونږ په دې ټولو نارینه او زنانو باندې د حیا او د عزت صادر راخور کړي د هرې بې عزتۍ او رسوایۍ نه او د بې حیایۍ نه مونږ ټول محفوظ وساتي زمونږ سترګې زمونږ غوږونه جبه لاس او خپې د هرې بې حیایۍ نه محفوظ وساتي او یا الله پاک زمونږ له د ښکلي ښکلي دعاګانو غوښتو توفیق راکړي حجونو عمرو لم خدای ته بار بار بوځي یا الله پاک د حرمینو شریفینو دیدار را باندې بار بار نصیب کړي یا الله پاک ټولو بیمارانو ته په کورونو کې په هسپتالونو کې شفا نصیب کړي زمونږ په دې ذات کې چې څومره بیماری دي جسمانی او روحانی او ذهنی خدای غیر طول تشفا نصیب کی صلی اللہ تبارک و تعالی